افغانستان کې د ملګرو ملتونو استازولې یا یونامه او ځل بیا د اسلامي امارت له لوري د دوی پر ښځینه کارکونکو د کار بندیز په اړه اندېښنه ښودلې او دا پریکړه غیر قانوني او د ملګرو ملتونو منشور څخه ښکاره سرغړونه یاده کړې ده. یونامه د یوې خبر پاڼې په خبرولو سره ویلي دا چې د افغان حکومت دا پریکړه د ملګرو ملتونو د منشور خلاف ده، دوی ترې اطاعت نشي کولی. د افغانستان حکومت په دې پریکړې سره ملګری ملتونه دې تړباسي چې سخت پریکړه وکړي چې په افغانستان کې پاتې شي او اړمنو ته مرستې ورسوي او که د خپلو اصولو او نورمونو اطاعت وکړي. د ملګرو ملتونو اصولو ته له اطاعت ظاهرا د یونامه موخه دا ده چې د ښځینه کارکونکو پرته کار نشي کولی او اړ کیږي چې افغانستان پریږدي. یونامه خبرداری ورکړې چې د افغان حکومت د پریکړې هر ډول منفي پایلې به د دوی مسؤلیت نه وي. دا باید ښکاره وي چې پر ښځینه کارکونکو د کار بندیز پریکړې له امله منفي پایلې او ناورین زیږون به یوازې د افغان حکومت مسؤلیت وي. په خبر پاڼه کې د یونامې مشر له خولې ویل شوي چې دوی به د راتلونکي مې میاشتې تر 15 نیټې د افغان حکومت د پریکړې هر اړخیز ارزونه او ښکېلو غاړو سره سلا مشورې کوي. افغانستان کې د ملګرو ملتونو استازولي به د دې مودې په لړ کې اړینې سلا مشورې، اړین عملیاتي تنظیمات او هر ډول احتمالي پایلو لپاره پلانونه جوړ کړي. د ملګرو ملتونو د استازولۍ همداراز ویلي چې د ستونزې د حل لپاره به د اسلامي امارت له هرې کچې سره تعامل او خبرو ته ادامه ورکړي. دوی له خپلو ټولو ښځینه او نارینه کارکونکو غوښتي چې تر راتلونکو 6 ورځو یا د مې تر 15 پورې دی د محدودو او اړینو کارونو پرته خپلو کار ځایونو ته نه ورځي. د یادونې ده چې ننګرهار کې د ملګرو ملتونو پر ښځینه کارکونکو د کار بندیز تېره اونۍ شوی، خو مرکزي حکومت په دې تړاو تر دې دمه هیڅ نه دی ویلي.